بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ اعراف آیت نمبر 194. ان الذین بے شک کم چی تدعونا تاسو بلے من دون اللہ سوا دا اللہ نا. اس دلدہ کی تفہیم القرآن کی ملانے سے بھی لکھ لی دی چی ان الذین بے شک کم چی ندا سو کو مشرکین کد دے زمانی دی او کو دا تیر شوی زمانی و یا خودی دا بوت ڈاریک عبادت کی او دا بوت ہے چی بس سنگ خواہ شو آغا سیزان لجوڑ کو بس داغی عبادت کی نا یا خود دا بوت شو یا آغا بوتان و تصاویر چی آغا دا تیر شوی زمانی دا بزرگان و مجسمی دی او نن یہ یا تیرے شوی زمانہ کی مشرکین یہ عبادت کی. لگا خانہ کعبہ کی 360 بتان پراتو دا ٹول نلوی بت پکے ہو بلو او دا حابیل علیہ رحمت اللہ علیہ یا علیہ السلام پو نسبت سرو دا غصے دا ابراہیم علیہ السلام بود پا کم پرو تو دا اسماعیل علیہ السلام مجسمہ اینے و بود ام اغی خلقو دا ظالمانو جو کڑو دا سی نور بلا حستو او تیرشو بزرگانو او انبیاء و تصاویرو مجسمے دا بود پا شکل کے جوڑ کڑے وے نو یاد دینا مطلب دام دے چی یو انسان پا کبر کے پرو تے اتا دا اغان امداد غاری موجود زمانہ کم بلا سی دی دا تا گنج دلبار تا سڑی درشی پیر بابا دلبار تا سڑی درشی دا لوی لوی خلقو دیر پاک خلقو دی شرک نو کڑی نی خلقو تا ویلو چی زمان عبادتو که نی دا خلقو تا ویلی دی چی تاسو زمان نو غاڑی خوچی وس داغا بزرگان پا خپلو کبرونو کی دیو تا اغین دارک اغین دا سجدہ کے اور دارک دا اغین خپل حاجتون پرکول غالی چھے اے پیر بابا راش دا کر را لوکا نو دا ان اللذینہ نا مطلب دا بوتم کی دیشی دا غم و جسمیم کی دیشی چھے تیرشے و بزرگانو پا نمتا جوڑی کلی دیو سے عبادت کے او یا دا کبر کے چھے کم بزرگ پروت دیو تا دا اغین دعا غالی و دا اغین خپل حاجتونا پروکول غالی وغت آوازونا کہ اے پیر بابا رو رسا اے پلانکیا رو رسا دا شرک تے نو ان اللذینا بے شک کم چی تدعونا تاسو اے بلے آواز ورطا کوئے پتکالیفو کے ورطا آواز کوئے من دون اللہ سوا دا اللانا عبادن حق بندگان دی امثالکم ستاسو پشان. ذخیرۃ الجنان کی لکھلی دی چی دا بوتان دا مجسمے چی دا کم بزرگو پا نسبت سرتاسو جوڑی کلی دی نا آقام ستاسو پشان انسانانو ستاسو پشان بندگانو یا دا کبر کے چی کم کس پروتتے و تتی آغین امداد غالین دا ام ستاسو پشان بندگانو تاسو پا دی کس فرق نشتا. فدعوهم پس او بلے دی فل یستجیبو لکم پکار دا چی جواب در کلی دی تاسو تا پکار دا چی استاسو خبر کبول کی پکار دا استاسو دواگان دی کبول کی دا نشکے دے دا اللہ نا علاوہ حس سوک چی کم دے حس سوک ستا چی کم دے دعا نشی کبولو دے ستا تکالیف دا اللہ نا علاوہ حس سوک نشی لرکولے ستا پریشانی ستا مرضو دا دا اللہ نا علاوہ ہس سوک نشی لرکولے ان کنتم کچریے تاسو سوادکین رختونی علاہم ارجلن آیا دی دا دیخ پی دی یمشون چی روان بشی بی ها پاگی ام لہم ایدن یاد دی لا سن دی یبتشون چی نیول کوی بی ها پاگی سرا ام لہم یاد دی دی اعیونن سترگ دی یبسرون چی وینی با بیہا پا حقی سرا ام لہم یاد دی دی آذانن غوگونا یسمعون چی اوری بیہا پا حقی سرا دا بوتان چی کم تاسو خزان الہان و معبودان جو کری دی نا آیا دا دی پیشتے چستا حاجتون کبا در روان شی لسونشتے چستا حاجت بو پرکی سترگ و داس غوگونشتے
یا ذخیرۃ الجنان کې لیکلي دي چې د دې نه مطلب د هغه بزرګان دي چې د هغې مجسمه تا جوړه کړې ده او ته د هغې نه اوس د هغې عبادت کوې او د هغې نه سره خپل فریادونه کوې. نو آیا د هغې داسې لاس او خپې غوږونه شته چې تا به اوري؟ صرف الله دې چې تا اوري او هر ټایم دې اوري په 24 ګنټو کې په هر سیکنډ کې تا اوري. قل ادعو اے قل اے پیغمبر علیہ السلام دے مشرکین تو آیا او دغو رو بلے تاسو شرکا اکم خپل معبودان سم کی دو نی بیا تدبیرون اوکے زما خلاف دا اصل کی دو نی دے زما خلاف تدبیرون اوکے فلا تنذرو نی او ما تا محلت مرا کوئے ثم کیدونی فلا تنذرون دا خپل معبودانو رو غاړی او زما خلاف تدبیر وکې او ما ته هیڅ مهلت مه راکوئ چې څه نقصان ما ته را رسولی شي نو رسوې. ان ولیی الله بېشکه زما کارساز الله دی. د مؤمن چغ بسی دی چې زما کارساز زما مددگار دا الله دی. یا الله مدد بس یا الله مدد نور هیڅ ناره نشته. موجوده زمانه کې که مونږ وګورو که چیرې د یو کسو یو معمولي غونده کې رشته دار د یو سیاسي پارټۍ سره د سیاسي پارټۍ د یو مشر سره نږدې وي نو د هغه کس ته چې څه تکلیف راځي که نه نو ډایرکټ د رشته دار ته وي چې دا کار وکړه. که ده د تاڼۍ مسلې نو ډایرکټ هغه ته ټلیفون کړي. که ده ته د هاسپټل مسلې ډایرکټ هغه ته ټلیفون کړي. کدی ته د نوکرۍ مسلې ډایرکټ ورته فون کړي. یعنی 24 ګنټې د ده په ذهن کې دغه رشته دار ګرځي. دا شرک اعظم دی. دا د ټولو نه لوی شرک دی. دا څنګه چې ستا هر تکلیف کې ستا دا رشته دار ستا په ذهن کې ګرځي دغسې ستا په دې ذهن کې الله ګرځېدل پکار دی چې زما ستا په ذهن کې په هر تکلیف کې الله ای زما ستا په ذهن کې په هر خوشحالۍ کې چې الله تعالی ګرځي الله دې دا عقیده مونږ ته نصیب کړي. ان ولیی الله بېشکه زما کارساز الله دی. الذي کم چې نزل الکتاب نازل کړو دا قرآن وهو او هغه الله دی یتولى کارساز صالحین د نیکانو د ټولو نیکانو خلکو کارساز دی کارسازی کوي. او الذين كم خلق چې تدعون تاسو بلې اي مشرکان من دونه د لانا سیوا لا يستطيعون دي نشي کولی نصركم مدد تاسو ولا انفسهم او نه د خپل ځانونو ینصرون مدد کولش. وان تدعوهم او کچر تاسو روبلې دي الى الهدى سمې دارې طرف ته لا يسمعوا دي اورننو وتراهم او ته وینې دي ینظرون چې ګوري تاته الیک تاته وهم او حال دا ده چې دی لا یبصرون هیڅیز نه ویني. دا بوتان به تاله څه اواز درکړي؟ تا خو له په خپله سترګې جوړ کړي دي په خپله دې ول غوږ جوړ کړی دی په خپله دې ول خپې او لاس جوړ کړی دي. الله تعالی دې مونږ د دې شرک د ګندګۍ نه محفوظ وساتي. الله دې ماته تاسو په ایمان عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.